اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د لوی بخښونکي پاک ربنا ما نن بیا غواړم چې په اختلاف کې د 14 درس تعقیب 15 درس پیل کړم هم څنګه کولی شو چې په اختلاف ته فونټونه راوړو او سره ځم په اختلاف باندې کلیک کوم هغې نه وروسته بیا راځم د ای یا د فونټ باندې کلیک کوم بیا راځم د فونټ باندې کلیک کوم هغې نه وروسته بیا راځم یو فونټس دي چې بای ډیفالت به په اختلاف کې موجود دي یو مای فونټس دي چې مای فونټ باندې به کلیک وکړم هغې د مای فونټس کې به هغې نه بعد بیا راشئ په داسې کې هېڅ فونټ موجود نه وي هغې نه وروسته به په دغې فایل غونډه شکل باندې کلیک وکړئ په دې باندې هغې نه وروسته به راشئ تاسو به د خپل فونټونه پیدا کړئ په د مثال داسې به راشئ په دې ډول سره پیدا کولی شئ د موږ دغې موبایل ته یو نوم خپل نوم ورکړی دی که نه دا چې هر نوم موجود وي دا د موبایل نوم دی یا به داسې وي چې مثال دی خو به دې ځای نشي پیدا کوی به دغې درې علامو په کلیک وکړئ درې علامونه وروسته به په خپله موږ د ایس ویله G5 موبایل دی که نه دا نوم خپل ورکړی دی که نه په هغه موبایل په کلیک وکړئ هغې نه وروسته به راشئ همدلته به تاسې هغه فونټونه پیدا کړئ کوم فولډر کې چې هغه فونټونه موجود وي تاسې به هغه فونټونه پیدا کړئ فونټس سټینډرډ فونټس دا باندې به کلیک وکړئ نه ورته بیا به د هغې فونټ باندې کلیک وکړئ بیا به راشئ به د فونټ سټینډرډ فونټ په دې به کلیک وکړئ هغې نه وروسته که یو غواړئ په یو فونټ به دغه فونټ به کلیک کوئ نو مربوطه ځای ته به راځي که ودوی چې نه یو نه غواړم ټول غواړم بیا به یې دباو کې نه وروسته به د درې نقطو کلیک وکړئ سلیکټ آل به ته ووایي هغې نه وروسته به راشئ د کوم وخت فونټونه سلیکټ شوي دي بیا به یې همدا شی روغلی کلیک وکړئ یو ځای به دا فونټونه راشي یو ځای فونټونه چېرته راغلل مای فونټس ته راغلل نو دا فونټونه کولی شئ چې بیا په لیکنه کې استفاده وکړئ مختلف فونټونه ډېر ښه فونټونه دي په ډیزاین کې ډېر ښه کار ورڅخه اخیستلی کېږي همدا وه په اختلاف ته د فونټونو راوړلو طریقه که غواړئ دا فونټونه ترلاسه کړئ زما د ټلیګرام چینل څخه په وړیا ډول سره اخیستی شئ ډاونلوډ به یې کړئ هغې نه بعد راوړلی شئ راتلونکی درس 14 درس به وي چې څنګه کولی شو چې په پکسلاب کې لوګو جوړ کړو لوګو د جوړېدلې عملي طریقه به وګورو همدا شان تاسو کولی شئ چې زما د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب لایک ګټورې ویډیوګانې وکړئ او شیر یې کړئ خوښ به شم